सब या मतो को सादा बादा चढ़ाई बा दुकली मंगला तू बड़ा कवर इचर चढ़ाई पर का बीबी देव आके चढ़ाई को बोली अब बोला सर पांच की जो पता से करी है ना अली जान नहीं जैसे करी मगर मुंगो के दादा डायला को जी जी की मत सुपर कार्ड निष्ठा का ना जमाना नोडो का सुपर कार्ड शबाना वाला तो करा ना जी ना ना प्रीति ए पाटा जबानियो मारा जी रेम गोलखान दा जमानी विने में मास्टर दानियो वी खरे बिनवानियो टेरा बानी रा पाटा शबानी वी खल कटा ब्याके बानी शबानो खदार वाला ना ता हां सलाम अलैकुम मलिकुर में साथम छोटू बटिक ताकि बे देने उलाख सर रालू राजे तनन वजह उलाख स्टार्ट को छेड़ते बदू लगा बस मलगरो मर्दान तरह रसीदुआ और गाड़ी पेट्रोल राजू दे बार बार नूरुल्लाह रिंग किया और सादिक भाई ने किया बस दान भरो सूखा मलगरो दफ्तर दरागुली जानूर मगरी लानिश तरी गौखर रसर दिया सारा गुल रसर दी अनूर मगरी पवेड़ उकी दी आई पर आजी व्यवकर ठीक था सही पर दफ्तर की बस मलगरो दा सादिक भाई पगाड़ की नासियो आओ दगा दा सादिक भाई दी सादिक भाई पापा तेरे ना पूछी चढ़ देना वो तू دنیا چلو مین مقصد دے خپل پختنو لا شعور ورکول
هغه غلطي چې کوم دی د معاشره کې زیاتیږي چې د هغې مونږه د عکاسي وکړو د هغې مونږه مخنیوي وکړو د هغه د ویډیو په ذریعه باندې نو کله ناکله زمونږ خاکې وي د دې لپاره چې اصلاح وکړو اکثر مونږ فن زیات کوو خو کوشش هم دا دی چې د پښتنو اصلاح د دغه ویډیو په ذریعه وکړو نن دا یاران دوستان راغلي دي یو جهان مننه چې دغه پښتانه مونږ پخې او بیا دوی هم راغلل پکې یو څو خبر رالو که نو زما ټول یاران دوستان دي هغوی ته مې یو ریکوست دی چې پښتانه مونږ په نړۍ کې ډېر کم یو یو بل سپورټ کول پکار دي ته زما چینل سبسکرایب کړه زه به ستا سبسکرایب کړم نو په دغه باندې چې کم دی هغه چینلو هغه انکم هم جاری کیږي او سره به چې کم دي زمونږ هغه ګروینګ کیږي او سره د دې علاقان د بیلاګر چې څونه دي نو دوی به دا د پښتنو د ښکلې علاقې د پښتونخوا ښکلې علاقې د پاکستان ښکلې علاقې دغه به د ویلاګ په ذریعه باندې تاسو ته ښیي نو دوی به حوصله زیاتیږي او سره به چې کم دي چینل ګروینګ کوي او ستاسو چینل چې کم وي نو هغه هم دا ملګري لپکار دي چې څونه د چینل والې دي څونه چې کم دي د ویلاګ والې دي چې دغه ورکوټ وي سبسکرایبر چینل هم سبسکرایب کړي ډېره مننه ګرانو مینوالو داسې کار دی چې دا په مخ باندې مسکا راوستل ډېر ګران کار دی او دې کې مین خبره د ټیلنټ وي د فن وي نو چې چا سره ټیلنټ وي نو تاسو له پکار دی چې خامخا کسان مخکې بوځي نو د دې ملګري دا ویلاک دی حماد اسلام دا د سره خامخا سبسکرایب کړئ ملګرو او ځکه چې دوی محنت کوي نو محنت سره پکار دی چې دوی ته ملو فیجی به وي السلام علیکم ورحمۃ اللہ خیر اصل کې څنګه چې صادق بھائی ویل چې ویلا مطلب دا سیل سپاټ او خپل ثقافت نور دنیا ته خودل ویلا چې دا د ویلج لانګ نه وته ده لکه د کلی هیستری نو زمنګ د کلی هیستری نه بار ملکونو ته ډېر کم پته ده د دې خو یو فائدہ دا ده چې دلته کم مشکلات دي کم غربت دي هغه بار ملکونو ته ښکارا شي او هغه ته مخې ته راشي نو هغوی ته د هغې مطابق د دې کلو سره د دې ثقافت سره مینه پیدا شي او هغوی سره د خپل وسه پورې امداد شروع کړي نو دا ډېر ښکلی کار کوي دا ولې ضرور عبدالله جان بھائی تاسو پکې خپل ډایلاګ وویلی بیا به ټیک ولیکو انته په پکې څنګه بیا په څو ساده سوپر کارڈ نیشتہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیر رضا کیا ہے نظام راہ جوڑ کے چھ تاسو چاته ضرورت هم رانشي ځانونه دا جوړ کړي ستاسو د خلکو لپاره یو نمونه شي او یو بل سپورټ کول دا ضروري دي موږ لا نو اخره کې چې کوم حماد اسلام دغه چینل چې کوم تاسو ضرور سبسکرایب کړئ او چې څونه یاران دوستان دي نو په هر ویډیو ته کمنټس کوي چې د الیک ته حوصله ملاوي کو خپل نور ویلاګي هم ستاسو لپاره مخې ته وروړي مننه او احسان اول بھائی مرگری دی مطلب دار ہر یوشی زوال شتا نو راتون کی زمنگ عمدہ الکان دی دا محنت دا روس تو کار شری دا عمدہ خلق نو مرگرو دوی دا دا مگر شی دا پی کے رہ یا مطلب زلمے وان دی یا چار سدا وان دی نہ روس تو دے لکان ٹیلنٹ مگر نو دا شان مرگرو دی لا اوسلہ ور کے دوی چنری سبسکرائب کے لائک کے شیئر کے والا او دار راتون کو وقت زمو ہیرو گان دی ډیر مہربانی او وس دی لا ور کے اجازت ز کم نہ مرا کرے دی ور لا کوتی اجازت او کون مرگری گڈ ورڈ شو ہاں بس مجھ کو میں کہاں ٹوٹل سودا کو کنا یا بکور تسی دے دو صحیح نا ہاں بس تیر لاڑ اخبل سواب ہے تو دران اخبل کور تھا اور ایسے کار دیکھا نا مجھ کو چھوش مارا گا کہ اجازت کنا کتا ویڈیو اچھا خوشی ویڈیو چل رہا ہے کہ چینل دے سبسکرائب کے بیا ویڈیو ایدر سے خکولی اولاک سر راجو اور مالا رہا کہ اجازت تربود لگا بردان انشاء ساتھ دلوی اللہ پاہمان